بسم الله الرحمن الرحیم. کلاس نمبر 11 پایتان کې کلاس نمبر 11 کې نن زمونږ کوم ټاپک چې دی هغه سیټ دی. خو د سیټ نه مخکې به زه تاسو ته دا ووایم چې د دې نه مخکې مونږ پایتان ارې ویلو یا ډیټا کلیکشن ان پایتان ویلو چې زموږ سره څلور قسمه یو زموږ سره لیست ټپل ډکشنري او سیټ. اوس نن سیټ کوو. سیټ څه شی دی؟ سیټ ان پایتان سیټ is a set is a collection of unique elements with no duplicate values. set کې به مونږه ډیټا کلیکشن کولای شو، ډیټا به کې کلیکټ کولای شو، ډیټا به ډیره ملټیپل ډیټا به کې سٹور کولای شو. دا ملټیپل ډیټا چې دین دا به یونیکی لکه مخکې ته تاسو ته ما چې ولی به یونیکی بیکاز ډوپلیکیټس نٹ الاؤډ. دغه ډوپلیکیټس ویلیو به نه نو ډوپلیکیټ. دویم نمبر انچینجبل بی ان آرډر لکه یو ویلیو به کې مونږه چینج کولای نشو. ان آرډر مینس چې مونږه د انډیکسینګ نشو کولای. لکه ځین چې په زیرو انډیکس پسو کی نو هر پیره به زیرو انډیکس پسو کی دغه سپیسیفیک الیمنٹ به ناراضي نو دا ان آرډر شو. لکه په دې کې مونږ اکسسینګ دسی نشو کولای. خامخا مونږ یو الیمنٹ اکسس کو نو د هغه د لپاره بیا فور لوپ چلو نو او سیټ چې ده نو سیټ مونږه جوړو by using curly braces. د دې لپاره مونږه curly braces یوز کوو یا مونږ د دې لپاره د سیټ چې کوم زمونږ سره پیرنتیسز دی هغه هم یوز کوو. دواړه د اوس خیمه څنګه ګورې راځو دلته کې فار ایگزامپل مونږ د دې شروع کوو چې یاره مونږه مای سیټ یو واغستو. دا خو مونږ ویریبل ډیفاین کو او دلته واغستل curly braces نو دا زموږ سره سیټ شو. پای کې یو ډیټا سٹور کړه انټ او 1 2 3 4 5 زموږ سره ویلیوز دي. زور عالم جوپیټر تر عالم دلته می دا خو لا پاسه چې مو ته پته چې دا مونږه کمنټس لیکلي دي نو دا کمنټس په کمنټ زموږ سره چونکې مونږ د صرف خی چیرې مونږ څه کار کوو مای سیټ او بیا مونږ غواړو چې پرینټ کو دغه مای انډرسکور سیټ چې دی دا مونږه پرینټ کول غواړو نو ګورې دا کومه پرینټ کوم د موږ آوټپوټ راکړي دا مونږ یو سیټ جوړ کو. وس مونږه سیټ د زوم جوړولای شو لکه څنګه چې بر ماته ستوي چې مونږ د پر یوز کو پیرنتیسز نو پیرنتیسز هم یوز کولای شو. د دې زماره واغستو نوم ولور کو انادر سیټ او سیټ جوړوم دي دا ګوره د ډیټا ټایپ ما ډیفاین کړه چې مال څه پکار دی مال سیټ پکار دی. خو زموږ څه شو پیرنتیسز شو او بیا وسکو دلته کې یو واغستو په سکوير بریکټ کې انکلوز کو. مخکې نه مونږ لیست ویل دی تاسو نه ولا غوسه وګورئ خو دا مونږه په دې طریقه باندې یو سیس سیټ ته اړولای شو یا سیټ په دوه طریقو جوړولای شو کرلی بریکټ او ور سره پیرنتیسز هم د پیرنتیسز لپاره په طریقه بیا دا وي صحیح قسمه وي. دلته کې مونږ رالو جوپیټر ته او دلته یو لیست جوړ کو سیټ یو جوړ کو ساری لیست نو یو سیټ یو جوړ کو د یو ویریبل نیم یو ولور کو another set او set ته اړو سیس دا زموږ سره set ته اړو او د دې نو بیا د پرینټ کو رن یو کو نو تاسو کته شي چې د مولم آوټپوټ په څه کې راکو په سیټ کې راکو ولې چې دا په کرلی بریکټس کې دی کرلی پیرنتیسز کې دی نه دی وجه موږ د پته لګی چې دا زموږ سره سیټ دی او د ملټیپل ډیټا سٹور کولای شي. موږ سیټ جوړ کو وس سیټ کې مونږ یو پراپرټي دا وی چې رقم سیټ چې زموږ سره دی نو د زموږ سره ډوپلیکیټ ویلیوز نه الاو کوي نو ګورو مونږ ګورو چې را د زموږ سره یو ډوپلیکیټ سیل نو مونږ ویریبل یو جوړ کو او په دې کې ډیټا سٹور کړه 1 2 2 ډوپلیکیټس پکې رالل 3 4 4 نو او 5 5 نو دا ګورو ډوپلیکیټ جوړ شول. وس د چې کله مونږه آوټپوټ د دینه اخلو په دې کې به ډوپلیکیټس به کې نه ځکه چې دا پراپرټي د سیټ چې هغه به کې ډوپلیکیټس نه الاو کوي. دلته زور علامه د می پیسټ کو او کزو د دا کم سیټ چې ما جوړ کو د دې نه کافي کم او دلته رن کم نو تاسو کته شي چې ګوره هم سره 1 صرف 1 راغسته 2 2 نه صرف یو 2 راغسته ځکه سیټ چې دا ډوپلیکیټ ویلیوز نه الاو کوي د ډوپلیکیټ نه پریدي. بیا د موږ سره دغه شانتي مونږه مختلف
اپریشنز چې دي نو په سیټ باندې اپلای کولی شو. لکه فار ایگزامپل زموږ سره دوه سیټس دي، یو سیټ 1 دی او بل زموږ سره سیټ 2 دی. موږ غواړو چې یاره څه وکړو، د دې یونین جوړ کړو. یونین مینز موږ یې کمباین کوو. لکه بره موږ هغه څه دی سیټ 1 کې موږ هغه څه دی 1 2 3 اپ ټو 5 او سیټ 2 هغه څه دی 3 4 5 6 7. نو ګوره په دې کې دا دوه ویلیوز کمباین دي، 4 3 4 دا کمباین دي، بلکې 5 سره هم کمباین دی، 3 4 5 او 3 4 5 دلته هم دی. او کله موږ د دې آوټپوټ الون دی موږ آوټپوټ سره کوي، دی به آوټپوټ راکوي 1 2 3 4 5 and 6 and 7. نو په دې طریقه به راکوي. نو دی به یونین کوي، کمباین کوي به. اوس ګوره د 3 4 and 5 چې دي که نه، دا په دې لپاسني سیټ کې هم دي او 3 4 and 5 په دې لاندني کې هم دي. د دې کمباین ته بیا موږ وایو چې په دواړو کې هغه ته موږ انټرسیکشن وایو. نو په دې ټایم کې مونږ دا دواړه یونین کوو. د یونین لپاره کمانډ دی د یو ځای کولو لپاره یونین سیټ زموږ سره ډاټ یونین. مونږ غواړو چې سیټ 1 یونین کړو د چا سره؟ د سیټ 2 سره. نو مونږ ولیکو سیټ 1 ډاټ یونین سیټ 2. نو په دې طریقه باندې مونږ د دې نه هغه کافي ورکوي شو. دا ما کافي کړل او دلته مې پیسټ کړل. ما واغستو سیټ 1 مې واغستو، دا مې واغستو سیټ 2 مې واغستو او دلته ما ولیکو یونین. خو دا خو ولا موږ ویریبل نیم ورکو یونین انډرسکور سیټ. لکه زه د سیټ 1 او سیټ 2 یونین کوم، نو دلته ما ولیکو سیټ ډاټ یونین وذ چا سره؟ د سیټ 2 سره. او بیا راله پرنټ کا، څوک راله پرنټ کا؟ هم دا یونین سیټ چې کوم ما جوړ کړو دا راله پرنټ کوو. کله موږ بیا دا پرنټ کوو نو دې کې څه کېږي؟ دا یونین جوړوي. او که دغه شانتې موږ د لپاسنې وګورو او موږ وایو چې یاره دې موږ انټرسیکشن وکاږو، نو ډاټ انټرسیکشن به یې دلته ولیکو. ډاټ انټرسیکشن ولیکو. دلته موږ انټرسیکشن واغستو. اوس دلته موږ سره ایرر راله یونین انډرسکور سیټ انټرسیکشن وذ سیټ 2 او یونین په ځای ما یونین کال کو یونین سیټ زه به دلته کال کوم، نوم به ولا چینج کوم، انټرسیکشن به ولا. ها اوس راځو د انټرسیکشن افسیټ ته پر راځو. انټرسیکشن افسیټ چې دی نو دې کې به مونږ کمباین لوکه لیټ سپوز د لپاسنې زموږ سره چې کم سیټ دی کم چې مونږ د بره دلته وي سیټ 1 دی او سیټ 2 دی. اوس دې کې زموږ سره انټرسیکشن کمباین ویلیوز کمی دي، هغه دي 3 4 and 5. نو ګوره دا په انټرسیکشن باندې وکاږو. د دې باره به مونږ ولیکو انټرسیکشن انډرسکور سیټ یو ورته نوم ورکو او سیټ ډاټ انټرسیکشن یې واستو، هغه ډاټ یونین او دا ډاټ انټرسیکشن دی. نو په دې طریقه باندې مونږ څه کولی شو؟ هغه دواړو به منځ کې انټرسیکشن اخیستی شو. دلته مونږ رالو جوپیټر ته رالو او دلته مونږ ولیکو انټرسیکشن سیټ نوم یو ویریبل ډیفاین کو سیټ 1 ډاټ انټرسیکشن وذ سیټ 2. بره خو ډیفاین شوي دي که نه، سیټ 1 هم ډیفاین شوی دی او سیټ 2 هم ډیفاین شوی دی. او د هغې اوس مونږ څه غواړو؟ ډاټ انټرسیکشن غواړو چې مونږ غواړو چې دا مونږ له څه کا کمباین نه کا. نو ګوره چې کله مونږ پرنټ انټرسیکشن سیټ والو دا مونږ له آوټپوټ پکار ده چې څه راکړي 3 4 and 5 راکړي، ځکه چې 3 4 and 5 په دې دواړو کې کامن دي. نو دې وجې نه انټرسیکشن به دې مونږ له څه راکړي آوټپوټ. نو دې مونږ له آوټپوټ راکړو 3 4 and 5. بیا په دې ورپسې مونږ ډیفرنس ویښکی شو، یو د بل نه سپریټ کولی شو. نو د ډیفرنس دپاره زموږ سره دغه سیټس مونږ برني واخیستلو چې یاره زموږ سره سیټ 1 دی او سیټ 2 دی. د سیټ 1 ډاټ ډیفرنس وذ سیټ 2